خبر ته نه یم چې په غم کې مې د چا کړې ده، خو ما بېګا خدای نه د خپل مرګ تمنا کړې ده. په ما تیر شوي اذیت ناغت څه خبر و، ما نه به نه کېده خو ما ورته خندا کړې ده. مننه. بیا مې د زړه له ډېره درده خودکشي وکړله، بیا مې په خپل جسد ماتم کړې غوغا کړې ده. مننه. بېتا احساس راته د خپلې موجودګۍ ونه شو، بېتا احساس راته د خپلې موجودګۍ ونه شو، تا چې زه پرېښوم زما سود په زندګۍ ونه شو. ما مې د مور په اوږو غم د خپل مرګ نه باره و، ما نه کوشش په دې غرض د خودکشۍ ونه شو. مننه. صرف د دغه ستونزې حل نه راځي، ما له د ژوند کولو چل نه راځي. ژوند ته مې وویل په مخه دې ښه، اوس ورته ناست یم خو اجل نه راځي. مزل باندې مې خپې ماتې شوې، خو په نظر باندې منزل نه راځي. ستا په زړګي باندې په هیڅ هنر خو معیار نه وته، دا داسې غر و چې د ده په سر خو لار نه وته. ستا د نفرت داسې لشه زړه کې مې ښخه وه چې په زور وتو یې مړ کېدم او په قلار نه وته. مننه. ایله ترې اوس د خپل وجود سیوري ته کېناستمه، ایله مې اوس د ارمانونو جنازې ختمې کړو. ما مې د ژوند نه دومره لوی انتقام واغستلو چې ته مې پرېښودې او ژوند له مې اسرې ختمې کړې. باور وکړه ورسته ورځې خرابېږم، باور وکړه ورسته ورځې خرابېږم، سم د دې دور حالات یم قسم دی. مننه. د سا په ولو مې د خپل وجود زغمې نه شمه، مرګه ته چېرته یې زه نور پاتې کېدی نه شمه. سلامونه ملګرو، ګل زمان بېقرار یم. د خپلې پاڼې ګل زمان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغه یم، په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به او د صحت په جامه وی. قدرمنو، یاد دې وي چې زمونږ دغه هڅه وي، دغه زیار وي، شاعرانو، ادیبانو، لیکوالانو سره کینو، ناستې کوو، ستاسو دپاره د هغې په ژوند پوښتو، د هغې په شاعرۍ او په فن باندې خبرې کوو. په همدغه خپرونه کې را سره یو ځوان لیکوال زموږ ډېر ښه ملګری د نوي کول یو ښه لیکوال دانش مراد ذهین صاحب ناستې کوي. نو راځئ ذهین صاحب ته په پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایو. ذهینه یاره، اول خو درته د پېښور په راتګ هرکلی، مننه دې کوو چې زموږ خواته راغې، او بل په پروګرام کې درته هرکلی او ستړي مشي وایو. ډېره مننه م کومه، الله مو راته لره ښه د باد راته اوسې، بې تاسو د نه شم. ستاسو دا کار، ستاسو دا زیار یقینا چې دا د ستاینې وړ کار دی. مننه، خوشحال اوسې. ذهینه یاره، ژوند مو څنګه تېرېږي؟ الحمدلله، ستاسو په دعاګانو باندې بیخي رنګ یم. بالکل بس ژوند کې خو تودې سړې خم راځي، خوشحالي خم وي، غم خم وي. ذهینه یاره، داسې ډېر ګران قدرمن کتونکي وي چې تاسو به پیژني، خو داسې ډېر قدرمن کتونکي وي چې نه به مو پیژني. مې که خپل ځان مو معرفي کړو، لنډه پېژنګلو مو وکړه، نو ډېره زیاته به ښي. کوم ملګري چې ما پیژني په دې شیشه مې ګوري، هغې خو هڅم زما پیژنګلو ورته معلومه ده. کوم ملګري ما نه پیژني، په لومبي ځل مې ګوري، د هغې دپاره دغه لنډه پیژنګلو چې زما خپله نامه دانش مراد ده، او ادبي نړۍ کې چې دی په دانش مراد ذهین باندې نومېږم، او د شب قدر بټګرام کلي سره تعلق لرم، دامان کلي سره. او نن سبا تعلیمي هلو ځلو کې زما د بي ایس پښتو جاري دی او اتم سیمسټر روان دی. بس انشاءالله چې د میاشت دوه کې به فارغ شو. ډېر ښه مننه، خوشحاله اوسې، کور ودان. بس ملګرو سره به څه شعرونه یا نظمونه شریک کړو، ډېره زیاته به ښي. قربان ولې نه، ډېر سره دي نظار شه. د چا یاد د ډوبه شپه د خدای د خیر کی راته پیښه شوګیره د خدای د خیر کی. مننه. د چا یاد د ډوبه شپه د خدای د خیر کی راته پیښه شوګیره د خدای د خیر کی. ما مې مخ ګڼل واسې کرخې دا خو کرخې آینه د خدای د خیر کی. مننه. ما مې مخ ګڼل واسې کرخې دا خو کرخې آینه د خدای د خیر کی. ته خو زی خو خودکشي چېرته ونه کم، ته خو زی خو خودکشي چېرته ونه کم، مل مې دغه اندېښنه د خدای د خیر کی. ډېر ښه دی. مننه. ته خو زی خو خودکشي چېرته ونه کم، مل مې دغه اندېښنه د خدای د خیر کی. ستا شان ښکلي زما شعر ته کوي واوه، ستا شان ښکلي زما شعر ته کوي واوه، دا پتا کې څه نشه د خدای د خیر کی. ډېر ښه دی. مننه. څو شعرونه نور چې دغه بار وړو ته مې اوږه ماته ده، دغه بار وړو ته مې اوږه ماته ده، ژوند ته مې نوره حوصله ماته ده. مننه. دغه بار وړو ته مې اوږه ماته ده، ژوند ته مې نوره حوصله ماته ده. سکي سینګار د کړه مړنګه ژوند ده، سکي سینګار د کړه مړنګه ژوند ده، د چا د سترګو آینه ماته ده. ډېر ښه دی. مننه. سکي سینګار د کړه مړنګه ژوند ده، د چا د سترګو آینه ماته ده. کاږه باڼه را برندول دې سله، کاږه باڼه را برندول دې سله، زړه کې مې دا دې اوس لشه ماته ده. ډېر ښه شی. مننه.
کاږه باڼه را برندول د سله زړه کې مې دا د اوس لشه ماته دو نجي د مخ ځمکه سوکړه مې نه ده نجي د مخ ځمکه سوکړه مې نه ده او جي له سترګو پې وله ماته ده او ښکلي را درومي بې تپوسه ورته ښکلي را درومي بې تپوسه ورته زما د زړه د کور تمبه ماته ده مننه او څو شعرونه نور چې بې تا احساس راته د خپلې موجودګۍ ونه شو بې تا احساس راته د خپلې موجودګۍ ونه شو تا چې زه پرېښوم زما سود په زندګۍ ونه شو بې تا احساس راته د خپلې موجودګۍ ونه شو تا چې زه پرېښوم زما سود په زندګۍ ونه شو ما مې د مور په اوږو غم د خپل مرګ نه بارو ما مې د مور په اوږو غم د خپل مرګ نه بارو ما نه کوشش په دې غرض د خودکشۍ ونه شو مننه ما مې د مور په اوږو غم د خپل مرګ نه بارو ما نه کوشش په دې غرض د خودکشۍ ونه شو دا یو شعر د ټول پښتون ولس ته ډالۍ وي چې زما فطرت قسم د دومره امن خوښې دی چې زما فطرت قسم د دومره امن خوښې دی چې ما نه ډرامه کې هم کردار د دشمنۍ ونه شو مړه په دا شعر ډېر مننه زما فطرت قسم د دومره امن خوښې دی چې ما نه ډرامه کې هم کردار د دشمنۍ ونه شو او شعر دی پکې چې ما د جومات او د حجرې کلتور ژوندی وساتو ما د جومات او د حجرې کلتور ژوندی وساتو خو تا نه قدر د تنور او د بلۍ ونه شو مننه او په محبت کې هم قایل د خودسرۍ پاتې شوم په محبت کې هم قایل د خودسرۍ پاتې شوم زه هینه ژوند رانه د خپل یار په مرضۍ ونه شو ډېر ښه دی زه مننه غزل دا خو به ډېرو مینوال اورېدلی هم وي خو بیا هم چې دا غم به ونه زغمم دې غم ته مات بشمه دا غم به ونه زغمم دې غم ته مات بشمه ته کو د بل ډولۍ کې کېناستې وفات بشمه دا غم به ونه زغمم دې غم ته مات بشمه ته کو د بل ډولۍ کې کېناستې وفات بشمه تا راته نه کتل نوړنګ لکه کابل لیکړمه تا کو راوکتل رنګین لکه د سوات بشمه مننه تا راته نه کتل نوړنګ لکه کابل لیکړمه تا کو راوکتل رنګین لکه د سوات بشمه را سره وغږېږه ته په زهر لهجه را سره وغږېږه ته په زهر لهجه زه به د زارو قربان غږ درکړمه شات بشمه او زه مې د خپلو شوګیرو په شان بقا لرمه زه مې د خپلو شوګیرو په شان بقا لرمه ستا د دیدن په شانتې نه یم چې قات بشمه مننه ډېره مننه زه مې د خپلو شوګیرو په شان بقا لرمه ستا د دیدن په شانتې نه یم چې قات بشمه او انسانیته کو په کار دې راغلم رنګ به راوړم انسانیته کو په کار دې راغلم رنګ به راوړم کو صرف خپل ځان کې ورډوب شم نو میرات بشمه او سترګې مې ړوند له وګردې چېرته رنځور له ورکړی سترګې مې ړوند له وګردې چېرته رنځور له ورکړی ضرورتمندو باندې ویش مې کړی خیرات بشمه مننه سترګې مې ړوند له او ګردې چېرته رنځور له ورکړی ضرورتمندو باندې ویش مې کړی خیرات بشمه او د الهامي نظر په غیږ کې کودین غختمه د الهامي نظر په غیږ کې کودین غختمه ذهین د خپلو احساساتو کلیات بشمه ډېر ښه دی زه مننه د یو غزل دی د سهیل په فرمایش باندې دغه شعرونه چې زه یې لغم امرم ملګرو د هغې واده دی زه یې لغم امرم ملګرو د هغې واده دی د یو بې درد بې وفا او بې وادې واده دی زما او ستا قیسه کې دومره فرق نشته دی خو ستا د ډولۍ واده زما د جنازې واده دی زما او ستا قیسه کې دومره فرق نشته دی خو ستا د ډولۍ واده زما د جنازې واده دی او الا زمونږ چمته جرګې نه سوجنجان راغلی اله زمونږ چمته جرګې نه سوجنجان راغلی اله زمونږ چم کې نن بیا د یو سورۍ واده دی مننه اله زمونږ چمته جرګې نه سوجنجان راغلی اله زمونږ چم کې نن بیا د یو سورۍ واده دی او زما سکون خو ستا د یاد غېږه کې ساه ورکوي زما سکون خو ستا د یاد غېږه کې ساه ورکوي زما خوبونه مري زما د شوګیرې واده دی زما په مړ وجود را پرېوته هغه ویلې اله کړې د ذهین د جنازې واده دی او مونږ چې د زړونو نه بغضونه او کینې ختم کړي د خلکو مونږ سره په دې باندې رشتې ختم کړي مونږ چې د زړونو نه بغضونه او کینې ختم کړي د خلکو مونږ سره په دې باندې رشتې ختم کړي ایله تر اوس د خپل وجود سیوري ته کېناستمه ایله مې اوس د ارمانونو جنازې ختم کړي
ایله ترې اوس د خپل وجود سیوري ته کېناستمه ایله مې اوس د ارمانونو جنازې ختمې کړو ما مې د ژوند نه دومره لوی انتقام واغستلو چې ته مې پرېښودې او ژوند له مې اسرې ختمې کړې ما مې د ژوند نه دومره لوی انتقام واغستلو چې ته مې پرېښودې او ژوند له مې اسرې ختمې کړې موږ د کتاب د ټکي ټکي نه رڼا واغسته موږ د کتاب د ټکي ټکي نه رڼا واغسته موږ د ذهنونو نه د تور ټوپک تیارې ختمې کړې مننه موږ د کتاب د ټکي ټکي نه رڼا واغسته موږ د ذهنونو د تور ټوپک تیارې ختمې کړې او امن پرستو موږ هوا قاتله نه غوښتله امن پرستو موږ هوا قاتله نه غوښتله امن پرستو موږ هوا قاتله نه غوښتله په دې غرض مو د کورونو نه ډیوې ختمې کړې امن پرستو موږ هوا قاتله نه غوښتله په دې غرض مو د کورونو نه ډیوې ختمې کړې موږ د ولس مخ کرښې کرښې پکې نه شو لیدې موږ د ولس مخ کرښې کرښې پکې نه شو لیدې ذهینه کلي نه مو ځکه عینې ختمې کړې ډېر ښه مننه او هڅه کوم انسانیت لره بقا ورکوم هڅه کوم انسانیت لره بقا ورکوم زه ځان سېزم خو دې خلقو له رڼا ورکوم مننه هڅه کوم انسانیت لره بقا ورکوم زه ځان سېزم خو دې خلقو له رڼا ورکوم زه هره ورځ د یوې هیلې په ډاډ ژوند کومه زه هره ورځ د یوې هیلې په ډاډ ژوند کومه زه هره شپه د مایوسۍ په غېږ کې ساه ورکوم زه هره ورځ د یوې هیلې په ډاډ ژوند کومه زه هره شپه د مایوسۍ په غېږ کې ساه ورکوم او ستا د جفا انتقام هم له خپله ځانه اخلم ستا د جفا انتقام هم له خپله ځانه اخلم پرېښودې تا یم او زه ځان لره سزا ورکوم مننه ستا د جفا انتقام هم له خپله ځانه اخلم پرېښودې تا یم او زه ځان لره سزا ورکوم او ښکلو راورسې بولي مې په ځان کېښودله ښکلو راورسې بولي مې په ځان کېښودله دا جړغونی ژوند په سر د یو خندا ورکوم مننه زه باوري یم چې ما پسې به ښه خفه وي سهیله زه باوري یم چې ما پسې به ښه خفه وي هغه جینۍ به اوس قسم دی په واده خفه وي زه باوري یم چې ما پسې به ښه خفه وي هغه جینۍ به اوس قسم دی په واده خفه وي زه له مودو راسې د ژوند په داسې برید ولاړ یم په خوله خو خاندم خو یو چا پسې مې زړه خفه وي زه له مودو راسې د ژوند په داسې برید ولاړ یم په خوله خو خاندم خو یو چا پسې مې زړه خفه وي زما یاران د ماشومانو شان خویونه کوي زما یاران د ماشومانو شان خویونه کوي په نه خبره خوشحالیږي او په نه خفه وي زما یاران د ماشومانو شان خویونه کوي په نه خبره خوشحالیږي او په نه خفه وي او زه چې د چا دپاره خپېږدم په خپلو هیلو زه چې د چا دپاره خپېږدم په خپلو هیلو هغه زما نه آخر ولې او په څه خفه وي زه چې د چا دپاره خپېږدم په خپلو هیلو هغه زما نه آخر ولې او په څه خفه وي او زه د بېلتون له ټسه جاړم د غره په سر کې خو د غزل نه وړاندې څو شعرونه چې په یو چا پسې مات یم قسم دی په یو چا پسې مات یم قسم دی ځان ته جاړم او وفات یم قسم دی په یو چا پسې مات یم قسم دی ځان ته جاړم او وفات یم قسم دی زه د هر ښکلي دپاره سم ویړیا یم خو د ځان دپاره قات یم قسم دی زه د هر ښکلي دپاره سم ویړیا یم خو د ځان دپاره قات یم قسم دی باور وکړه ورځ ته ورځې خرابېږم باور وکړه ورځ ته ورځې خرابېږم سم د دې دور حالات یم قسم دی مننه باور وکړه ورځ ته ورځې خرابېږم سم د دې دور حالات یم قسم دی د ساه په ولو مې د خپل وجود زغمې نه شمه د ساه په ولو مې د خپل وجود زغمې نه شمه مرګه ته چېرته یې زه نور پاتې کېدی نه شمه د ساه په ولو مې د خپل وجود زغمې نه شمه مرګه ته چېرته یې زه نور پاتې کېدی نه شمه تا خو به ما ته ویل زما د برخې ژوند هم ستا شه تا خو به ما ته ویل زما د برخې ژوند هم ستا شه اوس خو د خپلې برخې ژوند هم تېروې نه شمه مننه تا خو به ما ته ویل زما د برخې ژوند هم ستا شه اوس خو د خپلې برخې ژوند هم تېروې نه شمه ته زما مرګ له یې راغلی او زه په تا کې ورک یم ته زما مرګ له یې راغلی او زه په تا کې ورک یم ځان راته مړ پروت دی خو ځان ته جړېدی نه شمه ته زما مرګ له یې راغلی او زه په تا کې ورک یم ځان راته مړ پروت دی خو ځان ته جړېدی نه شمه او دغه کوڅې نه مې د مینې جنازه وتې ده دغه کوڅې نه مې د مینې جنازه وتې ده دغه کوڅې ته اوس له درده ورکتې نه شمه او مننه